لالی راغلی په خیر اغلی خدا چې راغلی ما سارت چې نه ساز ما ډوبېږي نن می س بلشان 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 یخن کیږي پاکا بل جان کی او پسوات ووري وريږي نن می س بلشان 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 یخن کیږي اے لالیا زارا زا چلان شو اولے خپائے پمالا کن کے پمالا کن کے خاپ زڑو نہ خوشالی گی نن میں سا بلشان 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 یخن کی گی رت می اوس نرا رسی ستا د بڼو غشی تاوی کرا تاوی کا لک زور پکې پیدا کا زړه می اورې دې دې لال ازار ک جانانا دغه سی اوسو زخمونه نور پکې پیدا کا استاد رحمت سیاه ساحل سے پدغ شیرنو باندې محمد زی منصور سے بلنه ور کوم چراشی سو خبرې هم کی او مونږ ته خواګه خواګه شیرنو هم ور هر خلا پوینو سروی هر یو لاس پوینو سروی خاماران وی په هر لارا سړی خواروی په هر لوري د شکمارو او لوټمارو بادشاہی وی راجدانی وی د عزت او احترام ټکی کتاب کې صرف خون کړي د خپل خور او لور په سر لاس د شفقت حق بس د دوی دی او د بل چا خور او لور ته د شهوت نظر لازم وی د چینو نه مستری ویني را بهیږي د چینو نمستری وینه را وئیگی پلمبو کی میران غخت ہر چنار دے پلمبو کی میران غخت ہر چنار دے د پختون د پټ کی ول می تار پتار دے د سر سورے می غلی ملک مارغان اڑی پاس مان دالوت کو یو قطار دے زما سرو سنگ پسنگ زما د خیال ملگری خدیز د سشی تماشی تشو ٹال ملگری مونگ د شڑے پلو راون غختو چی امولی دل دغ وکستر گی جی پا جمشو د شال ملگری چرت ایسا ورل د بری نرا کس کے ربا پا نور و نور باند سر شو د دجال ملگری ساړه می دی ډیر شوی کو توت بات چرته راشی کم سی در اخورې ک ویس پړه خ یخنی ده د خار نه چرازی نو چن غوزی ځان سره راوړه گانے کې ور سره به خړ ګوړه خ یخنی ده د دنیا د انسانانو نه خطر ده مون تصد بلا گانو نه خطر ده ژوند د مین محبت کولې نشو ژوند د مین محبت کولې نشو دلته ډیر د مليانو نه خطر ده مون پرانستي دروازه پر خودې نشو مونږ ته هم د ګاونډیانو نه خطر ده دا خو ستا دی زما نه دی څه کو یاره زما زړه دی یو خوږ درد ده ستا د مینې زما مد د ژوندانه دی او دا را کړې را د زخم دا مې هغسې په زړه دی یار په عمر دومره نه دی د یارۍ په تول پوره دی دا چې د چا په سر اخیستی دی شرې د دنیا په سر اخیستی دی دې سړي نه پرت به د تهمت نه کو نن یې په خندا په سر اخیستی دی چې الهامي کیفیت می خیال لا لار ورگی د تصور انګن تا بلا لبزونه راولم د دې لبزونه سره بل کیفیت می واخلی د دې لبزونه سره بل کیفیت می واخلی خود تنقید شروع کم یو لبزونه لیکما یو لبزونه لیکما تا چې زما د لاس رانجه پرې خو دا ما هم د مخ ته تماشا پرې خو دا پوہ دے نکڑا مدمینے پا دین پا ما دے اسی بودخانہ پرے خودا تمام اشپا میں شوگیر جڑوی گولی ماستا دا درد کس جڑوی آغ گول رنگا لیونے محبوبا دا خپل لاسا میں آگا جڑوی دازو چی جاڑا منو ولی جاڑا دازو چی جاڑا منو ولی جاڑا ما خو لوزونا ستاو آد جڑوی شیخ په ظاهر خپل معیار ساتي بل خوا په پټه باندې یار ساتي زبم دده په کار کې کار ساتم دې چې زما په کار کې کار ساتم
زه خیر دی که ته لاړې بل به راشي او دومره نن بې قدره شوي سل به راشي او ته دا مه وایه چې بې له تا به مړ شم ته دا مه وایه چې بې له تا به مړ شم او نور خو ډیر دستانه لږ بدل به راشي هغه ته بل شو اوس په ما څه کوي زما په غم باندې پروا څه کوي کو جاړم جاړم خو زه به جاړم هغوی زمونږ په جړا څه کوي دلته کې خلک د پیسې وږی دی دلته کې خلک په دعا څه کوي اے سنم ستا ستم ته حیرانېږم زه د داسې هر یو غم ته حیرانېږم چې مې هر وخت په ګریوان باندې بهیږي چې مې هر وخت په ګریوان باندې بهیږي زه د خپلو سترګو نم ته حیرانېږم.